سخنرانی های روز جمعه در پنجمین سال روز ترور استاد برهان الدین ربانی با واکنش تند جنرال رازق فرمانده پلیس قندهار روبرو شده است. نور دی دغ خلق د جشان لاس واخی او زموږ غلې د زموږ د ملي رابران سره برابرین د دې غلو په نامه نه خلق خلقو ته مډالونه ورکوي سي نه د دې غلو په نامه نور ورځي شوي سي او پس د دې کدا کارونه حکومت کوي موږ به راټولېږو بیا به دلته د نامد مر د پاره ورځ معلومیږي دلته به د نور خلقو د پاره لا ورځ معلومیږي دلته مجاهدین ډیرو دغه د ایراتان د بندر سره در کابل شل ټانګ نه سوځي دلته یو د کندهار په جړی کې یو سبلالم سل ټانګ سوځي. حالا جنرال رازق میگوید مجاهد واقعی ملا عمر است، نه شماری به گفته او وطن فروشان که از نام جهاد امتیاز گیری میکنند. کچیری در مجاهدین و در جهاد پنامی مشر سم کارمان مجاهد ندید الله در کن ندید الله دیر شما جاید او آقا پا جهاد که پشیم دلست ور کردی او یوم ندید الله در غربران طول در کولاب تیر یوم ندید الله چه داغو در جهاد دی جهاد بولی که نبولی دا د دې د جاتو د مقامت ناره دا پر خپل ځای دی چې ما جات کړی دی ما مقامت کړی دی نجات کړی دی ما نه مقامت کړی دی د یوم لا د جلاره پیدا سو ټول ځغاسته در کولاب هم تیر سو په مشهد کې پټ یا په کولاب کې پټ په تاجکستان کې په افغانستان کې ونه نو دا د جات خبرې دی پرېږ دی جات دلته ټول کړی دی او شش په اصلي مجد ک په جات خبرې سي هغه نماد مر چې نه کورسته نه جایداسته. فرمانده پلیس قندهار میگوید جهاد شمال نسبت به جهاد جنوب کشور هیچ برتری ندارد، اما با آن هم یک بخش همیشه امتیاز جهاد را به نام خودشان ضرب میزنند. دا غربران چې وځان ته وای د جهاد د مقامت مشران وځان ته وای دا د طالب مرګرو دی و طالب ته پیسې ورکول دی و نصر الله بابر کرنل امام بټلو پغمان کې سرناس طالب راضی طالب د حکمتیار په ضد راضی دی د طالب سره کومک کوي طالب چې روز ته کابل ته ورته مته حکومت را تسلیم کوي بیا د جهاد و مقامت. جنرال رازق همچنان توهین به حامد کرزی در خیمه لوجگران نکوهش کرده هشدار می‌دهد که به زبان شماری ملا دادالله و ملا رازق خوب می‌دانستند که تمام آنها را حتی از کلاب هم رانده بودند. دیر بد کاروسو او داشان و نور مش پریم نشدو مش به داشان بیا پیرکو ده جا پشتین به کچه ده چنگ کارون کیر خو اول بد کار خپل آغو ده غلطیوی کلی دی چه ده غنال خلق راپورت کل دو غنی غط که کنه دا ټول د دې په ژبه خلک پیدا په هغه وخت دوه یو ناپیز ملاو درزا په یم نه د دې لاو د ګرد د وطن ورکړ هغه د دې په ژبه ډیر شپه دی یو د کول اردو کمانډان یو د جنگ کمانډان د خط کمانډان هغه د دې په ژبه ډیر شپه دی نو دا کارونه به هر څو کلاس وخت موږ د ته احترام لرو هغه یو امیر صاحب مسعود ته احترام لرو چې هغه زموږ مشر او د مجاهدینو کمانډان او شپ کارمانی سره د وطن دی پاو ک سره پټر نور د خلک مش ټول به زازان پیژ دا د جات ربران د جات ملکان د ګرد مش پیژ دا عین د راسن مشران دی نور د خلک ته باس نو نه د حکومت اختارن ور کی نه د میزون ټکی چې مجاهد بده یو کی مجاهد بده کی مجاهد چې نس او حرف های دیگری هم دارد، مثلا این که از سال روز مرگ ملا عمر هم مانند دیگران بزرگ داشت شود که جات نماند مرد ګرد شجاعت کړي د وطن دغه پنځه حکومت چې کار په کابل دا هغه څخه خلاص کړی دی چې په هغه کې زمم هغه د شر په فساد په اداره کې زمم زم پر دا خپل کار ور پښیمانه چې ما بد کار کړی دا د شر په فساد اداره چې عراق جلا جزیره وه عراق جلا یو به چرته در سر تړلی و چې پلانکی امیر دا ځانته حکومت پنځه ولایت مزار جلا حکومت هغه به نکټایي تړلی و ازبکستان ورس پټاوی بل جلال آباد ځانته حکومت چراسیا و میدان شهر ځانته حکومت و کابل خپل د شهرچې یو حکومت و کارتینه بل حکومت و وزیر اکبر خان غونډې بل حکومت و پغمان و کمپنی بل حکومت نو کدار واخه در ګرد ارچم نماد مر شو مقامت کړی د شه خدمت کړی. ظاهرا جنرال رازق بزرگترین مهره حامد کرزی رئیس جمهور پیشین افغانستان در لوی قندهار است. به تازگی حامد کرزی نیز ملا عمر را شاه افغانستان خطاب کرده بود و در گفتگوی طالبان را بچه های افغانستان خوانده بود.